نن تاسو ګورئ ورو د وزیرستان نه د باجوړه پورې یو ځل بیا د اپریشنو تیاری روان دی یو ځل بیا اپریشنو ته ماحول تیاریږي د اپریشنو د خلکو د لاشونو د غورځولو لپاره پانیر تلاش کېږي موږ دا هر څه ګورو نه موږ ړانده یو او نه موږ کاڼي یو چې دا ستا کړه ونه زه نه ګورم چې دا ته څه کې ما سره غوږونه هم شته ما سره سترګې هم شته زه په هر څه پوهېږم حقایق هم پېژنم درامې هم پېژنم رښتیا هم پېژنم دروغ هم پېژنم اخلاص هم پېژنم دوکه او منافقت هم پېژنم هسې وینو زه نن د دې جنګ د دې اور دې پاکستان کې چې دا اور چا لګولی دی د دې اور لګونکو ته د دې ذمهدارانو ته د دې تمام فریقینو ته دا قرآن مخې ته ږدم د دې خطر په واسطه باندې چې د خدای او د قرآن خاطر وکړئ په دې قوم او په دې ولس نور رحم وکړئ دا اولښت یې وځورېده دا اولښت یې ودورېده دا د کورونو نه باشوې وکړلې د ده ښځه سرتوره شوله د ده ښځه بې پردې شوه د ده بچي یتیمانان شو د ده کورونه په کنډراتو کې بدل شو بس دی په دې ولس باندې نور رحم وکړئ دا شی ختم کړئ د خدای د قرآن خاطر وکړئ رحم وکړئ او که نه یې نو موږ خو دا فیصله کړې ده چې یا خو ذلت دی او بېعزتۍ ته غاړه کېښودل دي او یا مرګ ته غاړه کېښودل دي دا ځل خو زموږ دا ولس ګډو ته تیار نه دی بېعزتۍ ته تیار نه دی د خپل ښځې بې پرته کېدو ته تیار نه دی او دې ته تیار یو چې په دا کورونو کې دننه د ښځو او د وړو سره په یو ځای باندې مړه کوي بس هغه ته تیار په دې ته تیار دی داسې ده که نه ده زما محترم وروڼو دا حالات په دې ملک کې روان دي دا پوزیشن په دې ملک کې روان دی اصل وجه مې تاسو ورو وښودله چې د دې وجه صرف دا ده چې قرآن ته موږ په سپک نظر کتلي دي اوس زموږ ژوند هم نه جوړېږي زموږ حکومتونه هم نه جوړېږي زموږ قیادت هم نه جوړېږي او زموږ سیاست هم نه جوړېږي